Preview. السلام علیکم څنګه چې ملګرو تاسو په سکرین باندې دغه ویډیو کته نو دا د ټیک ټاک یو نوی ټرند دی که تاسو په دې باندې ویډیو جوړول غواړئ نو د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ د هغې نه وروسته به تاسو ته زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک میلاو شي کله چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ تاسو په ټیک ټاک ته راولي بیا که تاسو په دغه میوزیک باندې ویډیو جوړول غواړئ لاندې په دې میوزیک باندې به کلیک کړئ دا به ځان سره دلته نه فیورټ کړئ دلته په دې ټو فیورټ باندې به کلیک کړئ بیا به بیک راشئ اوس په دلته په دې کیپ کټ فری ویډیو ایډیټر باندې به کلیک کوئ دې وروسته تاسو بیا یو بل اپشن راکوي یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ په هغې باندې به تاسو سمدستي کلیک کوئ نو دلته زه په دې کیپ کټ فری ویډیو ایډیټر باندې کلیک کوم او بیا به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې سمدستي کلیک کوئ نو څنګه چې تاسو په دغه یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې کلیک کوئ نو تاسو بیا یو داسې انټرفیس راوړئ تاسو بیا دلته په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کوئ او دلته فوټوز ته به راشئ کوم تصویر باندې تاسو خپله ویډیو جوړول غواړئ نو هغه تصویر به تاسو په دې کې اډ کړئ کله چې ملګرو دغه تصویر تاسو په دې کې اډ شي بیا به دلته نه په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ نو څنګه چې تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو تیاره شي بیا به دا ځان سره سیو کړئ په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو سره په ګیلري کې سیو کېږي نو د دې به تاسو اواز څنګه چینج کوئ د هغې طریقه هم درته ښایم خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه ولګي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل د ملګرو سره لازمي شیر کړئ نو څنګه چې ملګرو دغه ویډیو ایکسپورټ شي دا کې اوپن شي تاسو بیا به په دې اډ ساوند باندې کلیک کړئ او دلته نه به فیورټ تر میوزیک ته فیورټ په هغې باندې به کلیک کړئ نو دا میوزیک په کې اډ شي بیا به لاندې په دې اورجنل ساوند باندې کلیک کړئ دې نه به دغه ټیک ختم کړئ نو ډېر زیات اسان طریقه ده ملګرو په دې طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو تیارولی شئ